السلام علیکم. نن به په ایکسل کې شیټس جوړو چې شیټس به څنګه ډرا کول غواړي. هغې دپاره دا پیج لږ شانتې زوم کوم. دې ځای نه زوم کېږي دې ښکته رایټ باټم کې. ښه جي اوس فار ایگزامپل یو شیټ موږ جوړو. دلته کې به لومړی به نیم واچو، بیا به فادر نیم شي، بیا به ایډرس شي، بیا به ریزیډنسي شي، بیا به بس تقریبا دومره به کافي وي زم. اچھا دې له به اوس یو دغه ورکړو بارډرز. دا بارډرز به موږ ورکړل. دې کې به اوس داسې کار کوو چې دا به داسې سلیکټ کړو، داسې تقریبا دا بهرنۍ خانه به پرېږدي ځکه الریډي دې له موږ بارډرز ورکړه که نه جي. او یا داسې راونیسه دې ځای پورې راشي تقریبا، او دلته کې ورکړه آل بارډرز. آل بارډرز موږ ورکړ. نو په پرنټ کې چې بیا موږ د دې کله پرنټ اخلو نو دا لاینز به ورسره راځي. که چېرې دې نه موږ دا ختم کړو نو بارډرز، چې دا نو بارډرز کو نو دې سره بیا دا نه راځي، صرف دا ساده لیکل به راځي. دا چې موږ داسې کو دې ځای پورې راشو او آل بارډر سلیکټ کو نو دا به دغه شانتې کالم یې به راشي او دا آوټلاین به ورته هم باکسز به ورته جوړ شي. دې کې موږ د بره لاین چې کوم دی نیم، فادر نیم، ایډرس، ریزیډنسي وغیره دې له موږ کلر ورکړو. نو کلر پرنټینګ باندې اخلو نو بیا به کلر راځي. که بلیک اینډ وایټ وي نو ګری کې دا یو به ورکړو دا کلر، او دغه شانتې دا که وایټ پرېږدی اوم او که د دې نه معمولي کلر کې راوستی شي نو اوم. په دې طریقه باندې دغه شانتې شیټس جوړیږي. دې کې ورله بیا مطلب انټري په دې کې کولی شي. مثلا عابد شو، پلار نوم یې جلال شو، ایډرس رجر شو، ریزیډنسي هم رجر شو. دغه شانتې ټولې انټري پکې کیدی شي. او څنګه چې ما تاسو ته چې دا کمانډز به مختلف ځایونو کې استعمالیږي نو دا به موږ بولډ کړو. دا او دې کې څونه فرق شو، دا ډېر شو راښکاره شو، غټ شو دا لیکل، او دا نري دي. نو دا به دغه شانتې نري پرېږدو. دې له فانټس چینج کوو، دې ته فانټس ته راشه او د خپلې خوښې چې کوم یو ورته تاسو ورکولی شئ هغه ورته ورکړئ. نو لکه دا مې ورکړو کیلیبري سوري بیل ایم ټي فانټس هم ورکړو. دې باندې چې کلیک کړو نو موږ ته به فانټس معلوم شي چې دا کوم فانټس دی. اچھا دې نیم باندې کلیک کړو نو دې فانټس موږ ته معلومیږي کیلیبري دي. او د نوم ته چې راشو عابد ته دې موږ د فانټس چینج کړي دي نو دا دی بیل ایم ټي، د دې سایز دی 11. اچھا نو دا یو فارمیټ شو یو ډیټا دپاره، مطلب څنګه چې این جی اوز وغیره ډیټا اخلي، کور کې څو وروڼه دي او پلان کې دغه شانتې مختلف قسم سره دغه ورکړي وي. دا به تاسو هم داسې ورکوئ. او دا یو شیټ جوړ شو. اچھا دې کې موږ یو کالم انزرټ کو. دلته کې کالم باندې راشه، دا ډیلیټ شو واپس. چې بل کالم موږ انزرټ کوو دې ای باندې به دلته کې ودرېږو، دلته پې کلیک وکړو او بیا به دا ماوس رایټ بټن ووهو او انزرټ به کړو. چې انزرټ کړو نو موږ سره یو بل کالم راغی او دې له موږ ډایرکټ نغه هم ورکولی شو. دا کلر دلته کې چې کوم موږ ورکړو دا یو، او دلته کې به ایډ کو پکې سیریل نمبر. ٹھیک شو جی. دلته کې به دې کې که خیال وکړو دې کې باکسز نشته او دې کې شته. د دې به داسې سلیکشن وکړو او دا
آل بارډرز الریډي سلیکټ دی کني دې ځای ته راشه دا ووهه آل بارډرز دی راغی دلته کې ولا دا کلر هم ورکه دلته کې اوس 1 2 3 شو کنه دلته کې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دا قشانته هم ورکول شي او کوای چې نه موږ ډایرکټ ورکو چې لیکلو ته حاجت را نشي نو هغه به څه وکړو 1 2 3 به ولیکو او دا درې واړه به د دې سلیکشن وکړو دې موږ سلیکشن وکړو داسې او دا کونه چې کوم ښکاري د 3 د ګوټ کې دې باندې ودرېږو چې کله پې دا پلس نشان جوړ شي دا به موږ ښکته ډریګ کړو نو الریډي موږ را روان یو لیکلو ته حاجت نشته 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 پور رالو بس پرې کې دا موږ دا شیټ د 21 پورې موږ جوړ کړی دی نو 21 پور ډایرکټ رالو او دا قشانته به بیا باقي ډیټا فل کول دي